بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ مو د فولډر پر جوړېدو کټ کاپي پیسټ سره خبرې وکړې. یوه مسله رانه یاده ووتله چې هغه ډیلیټ و. که چیرې تاسو یو فولډر جوړ کړو هغه فولډر مو نور د استفادې وړ نه ده، نه غواړئ ترې استفاده وکړئ، تاسو پر هغه رایټ کلیک کوئ او راځئ هغه ډیلیټ کوئ. دا فولډر ډیلیټ کېږي، ریسایکل بن ته ځان رسئ. ته کولی شئ د ریسایکل بن څخه بیرته وګرځئ. که پر ریسټور دې کلیک کړه له کوم ځای چې تا ډیلیټ کړی دی ډایرکټ هملته ځي. که چیرې پر کټ دې کلیک کړه له دې ځای کټ اخیستی شي چې چېرته دې هم خوښوي هغلته یې وړلی شي. او که چیرې تا ورته ووایې چې امټي ریسایکل بن مطلب ریسایکل بن خالی کړه نو هر څه به ختم شي ترې. که چیرې یو فولډر یو فایل یو ویډیو یو عکس که هر څیز اوسي، ګورې دا څه چې موږ ویلي کټ کاپي پیسټ رینیم، دا هم په فولډر باندې کار ورکوي، هم پر عکس ویډیو هر څیز باندې کار ورکوي. مطلب پر F2 سره ته کولی شي یو بل فایل هم رینیم کړي. ته کولی شي د کنټرول سی په ذریعې د یو بل فایل نه هم کاپي واخلې. مطلب دا ذهنیت جوړ نه کوي چې یوازې په فولډرو کې کار ورکوي پر نورو کې نه ورکوي. که چیرې یو فایل ستاسو نور نه ده په کار غواړئ ډیلیټ یې کوئ، پر داسې شکل یې ډیلیټ کوئ چې ریسایکل بن ته لاړ نه شي، ډایرکټ له کمپیوټر څخه ختم شي. نو د ده لپاره به ته دا فایل یو ځل انتخاب کړي، د کیبورډ څخه به ته شیفټ ډیلیټ بټن ووهي. دلته استاد ته وایي چې آر یو شور یو وانټ ټو پرماننټلی ډیلیټ دس فولډر، غواړي د تل لپاره دا فولډر ته ډیلیټ کړي. زه ورته یم چې یس دا فولډر ریسایکل بن ته لا نړ او دا د تل لپاره ډیلیټ شو. د ده کار د ترسره کېدو لپاره لومړی به فایل انتخاب کړي او د کیبورډ څخه به شیفټ بټن ونیسي، ډیلیټ بټن به ووهي، نو دا به پرماننټلی بیا ډیلیټ کېږي. اوس هم راځو پرسونلایز باندې خبرې کوو. پرسونلایز ویل کېږي پر خپل خوښه برابرولو له. تاسو کولی شئ پرسونلایز ته د څو طریقو څخه لاړ شئ. لومړنۍ طریقه رائټ کلیک پاپ اپ مینو اخیرنی دی پرسونلایز. دوهم طریقه ماوس ښی لاس ته بره کونج ته وړئ، چارم ښکاره کېږي، دې ته ویل کېږي چارم. په وینډوز 8.1 کې راغلی اوسي. پر سیټنګ سره کلیک کوئ، پر سیټنګ کې راځي ورته وایي چې پرسونلایزیشن. دریمه طریقه چې تاسو څه کوئ کنټرول پینل اوپن کوئ او په کنټرول پینل کې دلته ورته وایي چې پرسونلایزیشن دا یو ده، کلیک پرې کوئ هماغه یو موضوع درته اوپن کېږي. زه راځم رایټ کلیک کوم پرسونلایز ته راځم، پرسونلایزیشن یې راته اوپن کړ. پر دې کې لومړی دی ډیسکټاپ بیکګراوند. تاسو کولی شئ د ډیسکټاپ دغه تصویر دغه منظره بدله کړئ. پرسونلایز ته راځئ، ډیسکټاپ بیکګراوند باندې تاسو کلیک کوئ. پر دې ځای کې ځینې عکسونه دي که چیرې د خوښۍ له دې استفاده وکړه. کټګوري هم ته بدلولی شي. وینډوز ډیسکټاپ بیکګراوند واخله، دلته ډېر عکسونه دي، هر یو د خوښې واخله ترې استفاده وکړه. مثال پر توګه زه غواړم دغه یو عکس د ډیسکټاپ پر سر راولم. عکس به ته انتخاب کړي او دلته به ولوي چې سیف چینجز، دا کلوز کړه، هماغه عکس د ډیسکټاپ پر سر سره دی. بیرته راځم پرسونلایز ته. که چیرې هم ته وغواړې څو عکسونه سره انتخاب کړې، غواړې یو عکس لاړ شي بل راشي بل لاړ شي بل راشي، نو د هغه لپاره به ته راشي عکسونه به سلیکټ کړي، یا به هم داسې کې ورلی وایي چې سلیکټ آل ټول انتخاب کړه، کلیر آل ټول د سلیکشن څخه وځي. نو زه ورته یم چې سلیکټ آل. پر دې ځای کې به ته ورله ټایم انتخاب کړې څونه ټایم بعد عکس بدل شي. تر ټولو ډېر ټایم یو ورځ، تر ټولو کم ټایم 10 سیکنډه، 10 سیکنډه البته 10 سیکنډه ورته زه اخلم. دا به تاسو سیف چینجز کوئ. اوس راشه هر 10 سیکنډه بعد به درله دا تصویر بدلیږي. زه هېڅ د ماوس کیبورډ سره کار نه لرم، 10 سیکنډه صبر کوم، 10 سیکنډه بعد تصویر بدل شو، 10 سیکنډه بعد بیا تصویر بدلیږي او 10 سیکنډه بعد بیا تصویر بدلیږي. پرسونلایزیشن دې ځای کې 2 ټیک مارک دي. لومړی دی شفل، شفل یې ډیزاین دی. که ته ورته ټیک مارک ولګې اول به دا تصویر راځي، بیا به دا راځي، بیا دا راځي، بیا دا راځي، داسې غیر منظم ګډ وډ مطلب پر یو ډیزاین سره راولي. او که ټیک مارک ونه لګې فکر کوم چې داسې په ترتیب سره روان اوسي. وین یوزینګ بیټري پاور پس د سلایډ شو ټو سیو پاور. د ده دنده دا ده کله چې تا عکسونو ته ټایم ورکړی چې دونه ټایم بعد ته عکس بدلوه، خو مګر د کمپیوټر سره د چارجر وصل نه دی او ته دا ټیک مارک ولګې نو بیا به دا عکسونه نه بدلیږي را بدلیږي که حتی تا ټایم هم ورکړی. ځکه دلته ویلي دي چې وایي کله چې د کمپیوټر سره چارجر وصل نه و سلایډ شو بنده کړه. سلایډونه مطلب عکس بدلول را بدلول بند کړه ځکه چې دا چارج مصرفوي. نو که چیرې دا ټیک مارک آن اوسي او ستا کمپیوټر سره چارجر وصل نه وي عکسونه به نه بدلیږي. که چیرې آف وي که چارجر وصل وي او که وصل نه عکس به بدلیږي را بدلیږي. تر دې دمه پوه شوئ تاسو؟ ډېر
بلکې چیرې تاسو وغواړئ خپل عکسونه راولئ د ډیسکټاپ پر سر سره یې نصب کوئ نو تاسو کولی شئ بیا په براوز سره کلیک کوئ پر براوز به کلیک کړئ عکس انتخاب کړه د ډیسکټاپ په سر دلته یو فولډر دی له ما سره براوز ته راځم ویم ډیسکټاپ پر سر د فوټو په نامه فولډر دی په دې کې زما عکسونه دي دا زه اوکې کوم د ډیسکټاپ پر سر د فوټو په نامه چې کوم فولډر و پر هغه کې څه عکسونه و هغه اټومیټیکلي راغله هر عکس د خواغه دا واخله د ډیسکټاپ پر سر سره یې ته کولی شي چې نصب پوزیشن پکچر پوزیشن دا تاسو ته د عکس موقعیت ښایي عکس په کوم ډیزاین سره په سکرین کې راشي فل مکمل سکرین درته ډک کي فټ اندازه کې راشي څومره چې د عکس سایز وسي پر د لحاظ سره که نه سټریچ راشي د عکس به داسې کش کي سکرین به پرې ډک کي تاسو ورته وګورئ دا ګوره عکس یې داسې کش او که نه بل پکې د ټایل مطلب څومره چې د عکس سایز وسي هماغومره تکرار راته راوله څومره چې د عکس سایز د هماغومره تکرار راته راغله که چیرې عکس تاسو غټ سایز ولري نو بیا به شاید 2 ځلې راشي یا حتی بیخي 1 ځل راشي خو که چیرې له دم وړوکی شاید له دم ډېر راشي پوه شوئ تر دې دمه ډېر ورپسې سنټر دا بلکل یې پر مابین کې راوله نور به نه همدارنګه که چیرې ستاسو دا عکسونه نه یي خوښ وینډوز ډیسکټاپ بیکګراوند دا عکس نه یي خوښ غواړئ یوازې یو رنګ پرې راولئ نو تاسو به څه کوئ د ځي کې به راځئ ورته به وایئ چې سولایډ کلر یوازې یو رنګ تاسو راوستلی شئ دلته سولایډ کلر یوازې یو رنګ تاسو کولی شئ د ډیسکټاپ پر سر سره نصب بیک ځم ورپسې کلر ده په کلر کې کولی شو د ټایټل بار دې سای ته ټایټل بار ویل کېږي دغه پټه تاسو ګورئ دا ټایټل بار ده او دې ته څه ویل کېږي تاسبار نو د کلر په ذریعه د ټایټل بار او د تاسبار رنګ کولی شو بدل کړو کلر ته راځم ګوره اوس داسې آبي رنګ لري زه غواړم دا رنګ ورله ورکړم رنګ یې بدل شو زه غواړم دا رنګ ورته ورکړم رنګ یې بدلېږي یا هم دا رنګ ورته ورکړم د ده په ذریعې سره هم کولی شو هغه د رنګ تیزوالی او تتوالی منظم کړو د رنګ تت شو خیره شو تیز شو سیف چینجز باندې کلیک کوم دغه تغییرات به په کمپیوټر کې ثبت شي